ننګرهار والی شاه محمود میخیل د مرغومي په درویشتمه ولایت مقام کې د جلال آباد ښار اتمې ناحیې مخورو سره په ناسته کې وویل چې په دې ولایت کې د انکشافي بودیجې تر څنګ د ایزیکار برنامې له لارې د 2 میلیارد افغانیو په لګښت ګڼ شمېر پروژې پیل او پلان شوي دي. د یادې ناحیې مخورو په استازی ملک ولایت خان مختار احمد او ملک ګلجان د خبرو پر مهال د افغانیو ترویج په برخه کې د ننګرهار والی د هڅو ستاینه او ملاتړ وکړ. دوی همداراز د نرخونو کنټرول د ناحیې مخکینی امیر د تکیدو او یو شمېر نورو برخو کې ستونزې وړاندیزونه شریک کړل. ننګرهار والی شاه محمود میخیل وویل چې په دې ولایت کې د انکشافي او عادي بودیجې تر څنګ په هڅو د ایزیکار برنامې له لارې د 2 میلیارد افغانیو په لګښت یو شمېر پروژې پیل او ګڼ شمېر نورې پلان کړي دي چې په نږدې وخت کې به یې چارې پیل شي او ولسونه به د ګڼ شمېر سهولتونو څخه برخمن شي. نوموړي د افغانیو ترویج په برخه کې د ولسونو د همکارۍ ستاینه وکړه او مخورو ته یې د دوی د وړاندیزونو او ستونزو په حل کې د قانون له مخې د همکارۍ ډاډ ورکړ. ننګرهار والی ویل له دې وروسته د ملکي او نظامي ادارو مامورین یوازې په هغه ځایونو کې کار کولی شي چې پکې رسمیت لري او همداراز د افغانیو ترویج نرخونو کنټرول او ښاري نظم په رامنځته کېدو کې د دوامدار اجراتو څخه خبر ورکړ.